یو طالب په جماعت کې ناشته او زما عزت مندو د شپې نا وخت ټیم دی یو جنې پیغله جنې هغه جماعت ته راغله د دې طالب د کمرې هغه دروازې ووهله السلام علیکم ملګرو ملګرو دا په دې شرط چې مسل کوم ویډیو تاسو وینئ دا ډېر اصلاحي ویډیو دی او طالب کیسه ده چې جماعت ته کې طالب ناس او خو یو جنې ولا د نو سي چلو شو دا ویډیو ته داخل وو تاسو هم پیښه شي دا دې ویډیو ته په ویډیو ګورو یو طالب په جماعت کې ناشته او زما عزت مندو د شپې نا وخت ټیم دی یو جنې پیغله جنې هغه جماعت ته راغله د دې طالب د کمرې هغه دروازې ووهله طالب چې کله راویښ شو وته وای څه چللی وای رجی شپم ده نا وختم دی او لاره رانه ورکه شوې ده نو که د چا په پیټک او د چا په اجره ورځم نو هغې نه دا جومات پاک ځای دی ښایسته ځای دی خوبصورته ځای دی د هر څه نه پاک دی زه یم دلته به محفوظه شپه وکړم هغه ښځه غلطه ښځه نه وه هغه ښځې نه واقعي لاره ورکه شوې وه نو زما محترمو هغه طالب سوچ کوي چې یاره دا که اوس زه د دې خپل درنم شړم او دلته یې نه پرېږدم نو یقینا د دې عزت سره به څوک لوبې وکړي او عزت به ورله څوک لیلام کړي راشه بس بس یو ځای ورله انتخاب کوي دغه ځای کې چې کم دی بس خپله شپه تېره خو سهار وختي وختي ګورې د دې ځای نه فنا کېږه نو زما محترمو دا طالب ناست دی او پخوا خو دا لیټونه میټونه نه و نو ډیوې لګولې ده هغه ډیوه بار بار چې کله اوس شیطان راځي او زما عزتمندو هغه شهوات ورله راپاری او دغه ګنا طرف ته دا متوجه کوي نو دا په هغه ډیوه باندې زما عزتمندو کله یو ګوته ونیسي کله بله ګوته ونیسي کله بله ګوته ونیسي نو سار چې هغه جنۍ کله رخصتوله نو هغه جنۍ د ده په دې لاسونو نظر شو وایي دا به راته وای چې ستا دا لاسونه دا ګوتې ولې داسې تورې شوې دي وی بزا زما او د الله بلا معامله د استادی کې سکار ده تو ریشوی بی کنه وی ندا برا توی علا بزم علا بزم گینه نزم ما تو ایشی دا ناغو ورطا دا خبر مخی تکڑا چی گورا اصل مسئله دا سی دا چی زد تعلیب ما زما واسطه دا قرآن سر دا حدیث سر پدی پتکی بانی داغ او لگی دیر دلر نخکاری نمال با شیطان راغی او گناه بانی بی مجبوره کولا ما چراشه بهترینه موقع ده بدکاری وکا نو ما با هغه ډیوه باندې یو ګوته وسوځوله او ځان څه به مې ویلې که دې اور ته ځان دې ټینګ کړو خو د آخرت اور ته به م ټینګ شي او که دې اور ته ځان نشي ټینګولی بیا ګناه مه کوه بیا بدکاري مه کوه بیا د دې عمل نه ځان بچ کا د دنیا اور نه آخرت اور په ستر ګناه زما عزتمند او خطرناک وایي د جهنم د اور نه یو انسان اوچت کړلی شي او د دنیا په اور کې واچي وایي د دنیا په اور کې به ورله خوب ورشي دومره خطرناک اور الله تیار کړی دی نو وایي دې وجې نه ما چې کوم دی دا ګوتې ځان له وسوځولي چې د دې ګناه نه بچم وایي ښه هغه جنۍ چې کور ته لاړه پلار ته وایي وایي بابا جانه د دې طالب نه علاوه به ما ته څوک داسې پاک دامن سړی میلاو شي د دې طالب نه علاوه ما ته به بل داسې پاک دامن میلاو شي هیچرې به میلاو نه شي ما به همدې له ورکې زما عزتمندو چا چې د بدکارۍ نه ځان بچ کړی دی الله ورله ثمره ورکړې ده الله ورله زما عزتمندو کامیابي ورکړې ده الله ورله دنیا اول نمبر کې ښایسته کړې